د شنو پښتونخوا قدرمنو کتونکو زه عرفان ابراهیم ما او دا وخت په خوازخیله کې موجود یم. قدرمنو تاسو ته څنګه معلومه ده روژه ده او په روژه کې د خوازخیله مازیګرۍ چې دی هغه ډیر زیات ګرم وي او د هغې د ګرمایش وجه دا ده چې دلته کې د لرې پرتو علاقو نه او د دې چاپیرچل نه خلک راځي د روژه ماتې دپاره ځان له مختلف سیزونو چې دی هغه وړي. د هغې سره سره قدرمنو خلک چې دي هغې کوشش کوي چې خوازخیله بازار ته راشي او دلته کې ځان له مختلف سیزونه والي او خپل ټایم چې دی هغه دلته کې پاس کړي. زما سره دلته کې د دې علاقې یو محترم مشر چې دی هغه موجود دی چونکې هغې د ډېر وخت نه دلته کې نیاري چې دی هغه خرڅوي. د هغې سره یو څو خبرې کوو. ستاسو د قیمتي وخت راکولو ډېر زیاته مننه. سلام علیکم. خپل نوم راته ووایئ او دا راته ووایئ چې تاسو دا کاروبار د څومره وخت نه کوئ. زما نوم علي نواب هر میکر دی. زما دا میلونو دکان دی او دې کې زه په روژه کې ناری خرڅوم د شلو کالو نه خرڅوم. تاسو ته دلته کې د کمو کمو علاقو نه خلک راځي او نیاري چې راغه ستاسو نه اخلي؟ موږ له د مینګورې نه په کوم مال خلک راځي، د چارباغ نه، د مدین نه، د بارین نه، د هر ځای نه راځي او د دې ځای نه دا چې یو پیر چا وړله نو بیا هم راځي. بس زمونږ نیاري په دې مشهور ده، یو خو د 500 او د 100 زوم ورکوم، ټول غریبانان خلک دلته راځي. بل زما د ناری ټیسټ چې چا یو پیر سکلی دی نو ان شاء الله بیا هم راځي. ټیزونه ګران شو دي نو لکه موږ خو چاله کم شی نشو ورکولی. تقریبا څومره ګټه کې ستاسو کمی راغلی دی؟ نو ښه پوره چې څونه به کېده د هغې نه ښه پوره راغلی دی، خو موږ خپل لین چلو او زیات کر زمونږ دا خو دغه دی چې غریبانان یې اسې وي زمونږ پرې پروا نشته. که څوک سه اخلیم نه که نه، خو چې دا مازیګر خوازخیل ته راغلی نه نو بس سات پې نه دیریږي.